ماشوم کور کې پیاله راوچته کې موته ما ته به کې نو ماشوم ویریږي ګلاس روز کې نو هغه موږ ته ما ته به کې نو هغه ویریږي پلیټم ما ته به کې نو بیا چې ورو سکول ته لاړ شي نو ډیجو ته داسې مکو داسې کوا نو دا هغه په ذهن کې یره پیدا شي جنې اسنه چې یو کار رانه غلط شي ذهن نه د اوشله و د یری زنجیرونه خالد ګنې دغه غلامی درانه وجني پښتون دا قاتل خاموشي درانه وجني پیرټونه بلکې سټوډنټ وایي شاباس بچي ډیر زبردست سوالو کا بار به هغه انکرج کو د خدای د پاره پښتنو سانونو پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي سر زم په دې کې د یره ولې نه ستدم زما خوږه بچي خالد صاحب وای د ذهن نه د اوشله و د یری زنجیرونه خالد ګنې دغه غلامی درانه وجني پښتون دا قاتل خاموشي درانه وجني زما خوږه بچي په ذهن کې یره د ماشوموال نه پیدا کیږي او تاسو خیال کړئ ماشوم کور کې پیاله راوچته کې موته ما ته به کې نو ماشوم ویریږي ګلاس روز کې نو هغه موږ ته ما ته به کې نو هغه ویریږي پلیټم ما ته به کې نو بیا چې ورو سکول ته لاړ شي نو ډیجو ته داسې مکو داسې کوا نو دا هغه په ذهن کې یره پیدا شي جنې اسنه چې یو کار رانه غلط شي نو د ماشوم په ذهن کې چې کله د ورکوټوالي نه یره کینی نو تر اخر وخت پورې دغه سيزونه په ذهن کې پراته وي اوس به دا زړه نه دا یاره څنګه ختمېږي د هغې حل دا دی چې کله ماشوم پیاله راوچتئ او ماته یې کړله نو هغه وخت به ورته وایي نه وایو او وخو به نه بلکې وروسته به ورته وایو چې بچې دا پیاله خلک داسې نیسي او پیاله خلک نه ماتوي دویمه طریقه دا ده چې کوم د ماتولو څیزونه دي هغه د ماشومانو نه لرې ساتو چې کوم نه ماتېږي لکه جرمني شو یا سټیل شو چې هغه وله ورکوو نو هغه څیز به ماتېږي هم نه او مونږ نقصان به هم نه کېږي او د هغه په ذهن کې به یره هم نه راځي اوس راځو سټوډنټ اړخ ته چې د سټوډنټانو له هم دا مقرر کول پکار چې استاد سره کینی او هغه څنګه هم سوال وکړي نو مونږ به رټو نه بلکې سټوډنټ وایي چې شاباس بچي ډیر زبردست سوالو کا بار به هغه انکرج کوو دغه شان چې سټوډنټ چې قرض کوي یو خبره کوي نو منځ کې به ټوکونه سټوډنټ به نه بې عزته کوو نو دې سره به د ماشوم او زمونږ د دې ځوانانو د زړه نه یره وځي او هغه په ډاډه زړه سره راسي چې په ذهن او په زړه کې وي سوال به کولی شي سره ډېره مننه خوشحاله اوسئ لوی ستړی شي بچې د خدای د پاره پښتنو سانونو پیژنئ ستاسو د پاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي